Зма ховери кали, кали ма шнапунга. Бя альтри кали ди па скульки. Нунна са очлерис, джануари, тарих пайдаш. Бя да яушай тик кара тарих дай цепур. Храба ли ма бистрара ахэстио ле кур. Де шартар атлам пинзам, дуда да квати залдарау. Сан пинзаттар. Ава андаза уз даоз ма ата атиакар. تاسی ده پشتو په نامه یو پشتو مجله هم خپروله دا مجله مو په کوم وخت کې خپروله او څو غاڼې خپرې شوې دا خدای صورت د دې دزبانانو ټولې جوړې د اتفاقان څه بلو څه پښتانه او څه وایي انقلاب او دا کیسې بیا هم یو پشتو ادبي سوسایټي جوړ کړ اصلي کار ټوله خدای دا د محمود خان د کلي سنبال کړی هغه و دا اول ایشو چې راووت ما ته یې نو مدیر مسؤول یې څه خپلې کړي نو وایو صفا وي اول خبره به یاد ده چې پښتانه یو په پښتو سره ږغړو په پښتو نه سره پوهو دا همېش خلي مسکین دورانی دا نور له هغه ځایه به شال راتلته لږ لږ سای سای یو شعر مې دا نو دا دو پنځوسو دغه پیریډ کې وه یا یو پنځوس نو دا خدای دا سنبالول د سنبالولو په ډېر تکلیف نو بردا دای هم په تکل کو نه چې له زه ولاړم ته بورا سنجاوي خریدار هیڅوک نه پیدا کړي بیا دا و چې هغه لیک پکښې ډېر الټرا لفټیسټ هغه خان جیل کې و نو هغه به حال هم راځي دورې زیاتو مه کوه بنده وي بس بیا بنده شو یوولس زما دورې یاتې دي یعنی یوه میاشت بیا سره دوې شوې یا داسې یوولس کاپل چا تاسو خو له انګلیسي ژبې څخه پښتو ته ځینې کتابونه هم ژباړلي دي که په دې اړه معلومات راکوي هو دا زه اوس حال در کوم صورت داسې ما ته اصلي کې اول خان شهید وویل په خپل دغه ده بیا د لجیل را خلاص بیا مې لیدل کتل سره شروع سرساله خو بند شو دا ما ته وویل چې دا د ګورکي مدر مور دا ترجمه دا کتاب له ما زه ورکړم پلار یې چې نو ما دا د ډایلاګ زه پلیټو دي دا د افلاطون سقراط مقدمه جیل او د زهرو پیاله دا یو مقاله ما ترجمه دا مراور د تم خان شي تشکاره دا انډرلاین کړم دا سچت دا د دې ډیر شو کیو نو ما ته ولې دا ترجمه ته جاری وسه چې دا نور ادبي فایده یې وکه نه و دا پر سچت کی مراجم دا حساب هم په لاره غلی په دا سر له پښور د کوشت دا خط کې لیکل بو ستراغه پر څو کې چاپ شرالو مرانو کې ما څو چاپ پښتو واره دا وای دا غرو خلک وه بهر اثرات نو پر وې دي نو ما بیا دا وخت دا کینجر ما ته په ابو طالب خدمت ته زمونږ د شغل ډیر زیات دي دا کینجر ذکر بهر ځای نو ما پیدا کړ کینجر دا څو ټکرامه ترجمه خو دا رحیم ته بشکاره ما دا وڅنګي دول دا وشي دا کیندیر د اول شمسه دا د فرانس ریولوشن غا پس منظر د شتو ورچه نو دا ما ترجمه کړ بیا چا په سپیزل پناه و دا بل ازادي اوس ګور را نو میرا ظاهر سو ازادي کښای په فرشت هغه چاپ دا د لاغ پرټو سیمه پښتون ته جوړ کړی دی د افلاطون جغاوی او رسی نو هغه کتابات سعودي رحیم دی بچا هم لیکلی دی چاپ سوی بیا ولاړو داسې اتفاقاً د محمود خان رزاق صاحب رحیم زون پېښور ته هلته دا زما استاد صاحبزاد ادریس سره وویل زبوندای وه هغه وویل ټولو تاسې دا سیاست کوي که څه د لیک کار هم دوی ورته وایي چې دای دا د کینجښ ترجمه یې کړ ته ما ته وویل صاحبزاده چې دا ګورکي ترجمه وه آرټوبایوګرافي د ډېر ډېر نادر زبوندي دا بیا د سوویت ریولوشن کې د لیټریچر ډېر لوی اثر دی نو هغه ما وکړ درې بس دا یو بل کتاب تا ژباړلی و رښتینی اسلام دا بیا دا صورت و د لاهور نه د فیصل آباد جی ام سړی دی اسلام ان پریکټیس نو ما دا یوړه دا خپل زو هلک باندې ما انګریزي زده کوله داسې اسانه و انګلیش یې ډېر اسان سټوریز دي یا پیغمبر صاحب حضرت عمر د دو هغه نه وایه نو دا میرا دم ته ما یې دوې کیسې وکړې هغه ملک میرا دم هغه ولې دا به ترجمه نه نو کوم کار چې حج له څه په روزه کې ما ترجمه د نو کتاب نوم دی اسلام ان پریکټیس نو ما د کړلو اسلام دا چې عارضي د ډاکټر واحد ولې رښتینی اسلام
بیا دا ودلته الله محمود هم داسې ډېر تکرونه کوي چې اسلام بغاوت دی، انقلاب دی، یو څه د ولیکي د پاچا. دا اقبال دوه شعره ما پکښې لیکلي، چې می ګویم مسلمانم بلرزم که دانم مشکلات لا الهره. نه بغاوت دی، انقلاب دی. بله دا تا ته بالا نګردد ای نظام دانش و تهذیب و دین سودای خان. دا دین هیڅ معنا نه، دا نظام چپه نیست. هغه دا دی په دا کتابت کې دا اخر شعر ځینې پاتې سوی محمود ورته وویل چې دا خو به خلک وایي چې دواړه کافران، زه هم کافر وم، محمود هم کافر و، اوس څه مسلمان. هغه سوشیلیزم دی، ګرد سوپر سوشیلیزم دی. دا اقبال یې کښته دي پاچا لیکل، دا جیم سیال کور څوک شوی د انګریزانو په وخت. دا د عملي اسلامي نوم او د اسلام تعلیمات داسې دي. هلته ما څېړل وکړو د اشتراکیت دی، سوشیلیست نظام دی.